وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. دا رسول صلى الله عليه وسلم دا أحوال وباركي خبر روانه، او باخرني بيان كي من دا خبر شروع كده وچ ياغبا بس طريقه سر تيزي ورکولا پا يو كار بانده. او من پا يسو مثالونه ذكر كده وچ ياغبا اكثر کله به سړی ته جنت یاد کو، یعنی د آخرت نعمتونه، کله دا چې کچا دا کار وکړو نو ما سره به په حوض کوثر ملاقات وکړي. لکه دغه شان یو روایت کې راځي چې رسول صلی الله علیه وسلم جنت کې د میلمستیا جنت کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره د ګاونډیتوب خبره کړې ده، او پاگی بانی منگا یو سو مثالون ذکر کریو. درشان یو حدیث کی دام رازی دا غزو احزاب پا موقع باندی چاگیت دا خندق غزام ویلے کی گی، رسول صلی اللہ علیہ وسلم ویو دا حدیث پسی مسلم کی دے، علا رجل یأتینی بخبر القوم جعله اللہ معی یوم القیامة. سوک پا مال دا مشرکانو خبر روڑی دا دشمنانو، اللہ بے دا قیامت پا رز زمان ملگرے کی. نو دا اس پر ایک کار بانی تیزی ورکول دی، او وریادی و تدا چی اللہ بولا پا جنت کے زمان خوات زیور کی یا دا قیامت پورز بے زمان سر یوزے کی. خواہ کلب رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا دی باندی تیزی ورکول چی اللہ بے او بخی، کچا دا کارو کو نو اللہ بے او بخی. او مؤمن نور سواری و طول خبرم دا دی روان دا کوشش طول دی دا پر روان دی چی رب العالمین منگا من اوبخی، محنت طول دقی دا پار روان دی. نو کلب رسول صلی اللہ علیہ وسلم ملگرو لتیزی بدے ورکڑا کچا دا کارو کو اللہ بے اوبخی. لکا حدیث کی دا رازی دا احنف ابن قیس روایت تے، او دا حدیث دا امام نسائی امام احمد راوڑے دے، اگوی چی منگی اوپیر حج لتلیو احنف ابن قیس وی، بیچ کل منگ دا حج نو پس رالو مدینی تا، یا منگ حج لتلو مدینی تا رالو بیاوتو حج لہ، یعنی دا مدینی نتلو. نوی منگ بخپلو کورونو کی چسنگ را ورسیدو سامانونم کی خودو، پا دی کی یو کس راوے، او منگ تے دوی چی خلق را جمع شوی دی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا جمعات کی، اول تر جمع شوی دی ہنگامی طور سر را جمع شوی دی، بس منگم ویلارو ویچی کل منگلارو نو دا خلق را جمع شوی دی پا مسجد نبوی کی، او پا دی خلقو کی علی الزبیر بن العوام طلحہ سعد بن ابی وقاس رضی اللہ عنہم اجمعین دا قرر صحابہ کرام پا کی ناسو، ویدوی ناسو دا قتیم کی دیکی عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ، او پا غبان دیو زیر سادر یا زیر چوغا پرتو، او پایی که خپل سر پتکڑه او پا دی سادر کی. چراغی نو تا پوسو کوی احا هنا طلحا دلتا طلحشتی، احا هنا زبیر دلتا زبیر ابن عوام شتی، احا هنا سعد دلتا سعد ابن ابی وقاشتی، قالو نام او دلتا شتی. نوی زتا سو لقسم در کوم دا اللہ پنم دی دری کسانو تیو، او دا دری پا دیت کلو زکی دا بکی مشران صحابه کرام ناسو، طلحا، زبیر، سعد، علی، دا تو مشران دی. ازتا سولا قسم در کوم دا آگا اللہ پا نوم چی دا آگا نالاو بل سوک دا عبادت حق دار نیشتی. تا سو تر دی خبری پتشتی کنا چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردی وا، من یبتاع مربد بنی فلان غفر اللہ لہ، سوک بد دی پلانی خاندان او قبیلین دا مربد والی. مربد آگا زیتا ویلکی گی بارا بگی جی کمزی که دا کجوری را جمع کی، آگا وقتی دا کجورو دا تجارتو پا مدینه که عام دای دا کجورو دا جمع کورو دا پارا با یو خاص زیو دی که برا جمع کردی چی وچی شی دا کجوری.
نو دا زی با سوک والی و اللہ بے او بخی دا اس تیزی ورکو ویل دی دا زی با سوک والی اللہ بے او بخی نو اگا ما واقستو پا پینزی زروان دی دا دی لوی مبلغ دی دا نن سبا دا لکاو نبرا خبرات دکی چه او وقت که پیسا که دا سرو زروا یا دا سپینو زروا دینار و درهم نو ایزه بیا پا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پسر عالمی موتی چه یا رسول اللہ اگا زی ما واقستو تاسو خبر کړی و چې زی به څوک ویلی الله به وبخي هغه زی ما واغستو وی هغه وی چې اجعله فی مسجدنا و اجره لک دغه زی زموږ دی جومات لراکه اجر به الله تعالی درکوي نو ما هغه زی ورکو رسول صلی الله علیه وسلم له هغه جومات کې یو ځای کو جومات یې پرې غټ کو هسې لوی تجارت دی یعنی د رسول صلی الله علیه وسلم دی جومات وګوره مسجد نبوي ته پا دی که دگه زی چی کم عثمان بن عفان اگسته ده قیامت بور اگه تا جر روان ده او دی صرف اگه دلت ده کار نده کرده اگه اروس تا پخپل دور خلافت کم ده جماعت گت کرده ده او دی که کار کرده ده زکر منگ دی ملگرو تا دوایو ده اللہ پلار که مال لگوی ده نزایی کیگی ده اللہ پلار که مال لگوی ده نزایی کیگی زایی آگه ده کم چی تا جمع که او منگولی دی پی لگوی او د جامع غاخونه دی پیرا بنکلی دا مال زائی دی او کله چې رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا کور کی دا صدقی یو گڑ علال کڑی شو او رسول صلی اللہ علیہ وسلم کور ترا گئے نویسی چلو مکو و عائشی رضی اللہ عنہ توی وی یا رسول اللہ صرف پتون تی پاتی شوی دی یو پتون تی پاتی شوی نور تقسیم شوی دی رسول صلی اللہ علیہ وسلم تیر طول شتی خو یو پتون بگی نشتی یہ تعبیر تو گوری طول شتی یو پتون نشتی اچھی کم تا سور کھڑے دا اللہ بنو ما خوشتی اچھی نشتی اگا دے کم جلل تا پاتی شوید نو دا اللہ پلار کی مال لگا ہوئی او دا لازم نہیں تو پا کروڑا و پا لکاو لگے بار بار ما دا خبر ذکر کھڑے دا چھ رب العالمین گوری دیتا نگوری چھ چھا دیر زیاد مال ورکو رب العالمین اخلاص تا گوری زمانگا عمل تا گوری یو سڑے غریب دے روپی دو وسرسی دے دا روپی دور کی دا اللہ تا دیر اقراری دی لازم یعنی دا خپل دے مال نا سن سیس دے غریبانا اللہ دا اللہ پلار کے ورکوئی سن سیس او کلا بے یو غریب و فقیر ہوئی نیچا غریب و فقیر سرم راستا کی دیتا ہوئی دین داری کلی و سوال گختون که فقیر ملنگ دخل کنه سوال که بلوی نی اگل اخپل پیسون پیسی ورکی نو دانه ده چی طول عمر لمنگ یو خبر رتنگ کلی چی من غریبانان او من غریبانان او من غریبانان اخیر ده غربت دید رجی تو خوب نی رسید رجی و سڑه بس مری پا دوڑی پسی ده او چی ده باز خلکی نو سن سبرخا ده اخپل مال ندر اللہ پا نمور کوئی چی ده مال کی ده سبرخا پاتیش پول مختمو ستی پاتی که اگر که تاسو بوی جنا سا ساده سڑه ده مون خو طول پاتی کرده ده او دهوی جی ختمی که نزوی ما ختم کردم ده سن سبکی زن لپاتی که ده ختم ده خو یا به دنیا که اخوا دی خواکی کنه او یا به استا بچی اخوا دی خواکی پاتی ده که ختم ده ختم ده او اگر کم چی ده مخ کلی گره ده اخو ده اللہ سر ده پاتی ده اوگا دیری گی رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی سڑے یوک جورا دا اللہ بدار کی ورکی یوک جورا اللہ دا دی سے حفاظت کی لکہ سنگ چی ویو سڑے تاسو کی دا اس دا بچی خیال ساتھی اوڑو کی دے خیال ساتھی لوش قیامت بورو چی راشی دا سڑے دا کجورا وینی طلب دا شو دکی دا قرون و امر آجر بابا کی پورو تا بچی یا اللہ ما خدا نی دی ورکڑی اللہ بدار کی اللہ بطی دا ستا کجورا و تا چی ورکڑی نو چی تا دا خپل مال نصب رخ لازم که چی دا بزور کوم او دا اللہ تعالی دیره سم رو بطب نیکیان و عجر و گردی دا سو گره کن دا سی خبر مخی ترال اللہ اکبر نو دیزی که دا بیا کرده و روایت که رازی چی سوک با دا زمک والی اللہ بولا جنت ورکی نو عثمان بن عفان وی دری پیری جنت بیا کرده دی دری پیری عثمان بن عفان جنت بیا کرده یو ادلتا بیا کرده و قالوا اللهم نعم مشران صحابه کرام وی بدیخو من گواهانی و دقشان شیو
دی ول قسم ورکو دا الله پنوم چې هغه د عبادت حقدار دی تاسو ته د دې خبرې پته شتي چې رسول صلی الله علیه وسلم ویلو من بتاع بئر روما غفر الله له دا روما کوه به څوک والي الله به وبخي یو روایت کې راځي الله به ورته جنت ورکړي دا اوس تیزي ورکول دي څوک به دا کار وکړي الله به وبخي دا یو کوه و د یو یهودي سره و په مدینه کې و دا کوه ابدی مسلمان له اوبه نه ورکولې او که ورکولې په پیسو به یې ورکول او ډېر به یې تنګول نو رسول صلی الله علیه وسلم څوک به دا والي الله به وبخي الله به ورته جنت ورکړي وی ما واغستو په دومره دومره باندې ډېر ګران یې اغستو وی بیا راغلم په رسول صلی الله علیه وسلم پسې ما ورته وویل چې رسول الله کوه ما اغستې بکذا وکذا په دومره مال باندې وی ما ته وویل چې عثمان مسلمانانو دپاره یې کړه وقف یې کړه واجرها لک او اجر به یې ستا وي داسې وی شوي وو که نه وو هغه وویل او داسې شوي وو اللهم نعم خو بیا در د الله په نوم قسم درکوه دا اوس دویم ځای و چې عثمان جنت به یې کړی ته اوس د دې خبرې پته شتي که نه چې رسول صلی الله علیه وسلم قوم ته وکتل او د هغوی مخونو ته د تبوک د غزا په موقع باندې چې کله حالات ډېر سخ و او دی وی من یجهز هؤلاء غفر الله له دا لښکر به څوک تیار کړي الله به یې وبخي یو روایت کې راځي الله به ورته جنت ورکړي وی فجهزتهم ما هغه لښکر تیار کړی و ده به یې کړی و جنت او صحابه کرام جومات کې ناست و د بار شور شغرب شو څه چې لږ بار ته ووتو په سونو خان عثمان بن عفان راوستي وو آسونه او دا روپۍ یې راوړې چې واړولې په دې مسجد نبوي کې سې کړارې وکړو جنت دلته عثمان رضی الله عنه به یې کړی دی داسې مال ته سړی وپس کېږي و رب الکعبه داسې ورته سړی وپسېږي یا الله داسې مال کراکې داسې مال لکه چې ستا دپاره یې ولګوم او ستا به بندګانو یې ولګوم او دې سمال مرګ کو چې چوکیداری کو دا خو بل مرض کې وخته شو لکه چې موږ ځان له په مسلو کې پراته یو نه چې را زیاتي راته دا مسله راشي چې مال چوکیداری به کیم کوه نو دا بیا ډېره غټه مسله ده او دغې د لاسه سړي ته بیا ډېرې مسلې جوړېږي ځکه چې ټول سوچ تا د څه سره د مال سره نو بیمار شي سړی جونی لنډ تنګ شي مال دې شي مال نو یې داسې شوي وو که نه وو شوي هغوی او داسې شوي ثم انصرف بیا ده وویل اللهم اشهد اللهم اشهد یا الله ته ګواه شه یا الله ته ګواه شه ثم انصرف بیا لاړ اوس دلته یو سوال زړه کې راځي تاسو دې سوال زړه کې رانه وي چې ده دا خبرې څه دپاره وو ته ویښ یې داسې اوده ناست دي دوی دې قصې ته غوږ دی چې یاره دې سوي خو سوال اهم دا دی چې عثمان بن عفان ډک جومات ته راځي او دا خبرې کوي بیا ځي هېڅ یې وم نه وي نه چا عثمان ته ویلي دي چې ته راشه اخر دا کار یې ولې کړی دی نو یاده کړي دا دور خلافت د عثمان بن عفان دا دغه وخت قصه ده او په هغه باندې خوارجو اعتراضات کړي وو چې دې خپلوانو له ترجیح ورکوي د فیصلې برابر نه کوي د دا نه کوي د دغه نه کوي نو هغه ورغی د دغه دشمنانو د غلي کولو دپاره او د دغه منافقانو چې کومو پکې منافقت کړی وو هغوی ته یې دا راښکاره کړه چې ګوره ما دا کارونه هم کړي دي تاسو چې په ما اعتراضات کوئ نو ما خو جنت درې ځایونو کې به یې کړی دی یو سړی چې بیدي نه جنت به یې کوي او یو سړی چې بیدینه هغه ته رسول صلی الله علیه وسلم دا وایي چې الله ته بخلی ځکه د تبوک د غذا په موقع باندې چې کله د مال او د سامان هر څه راوړو رسول صلی الله علیه وسلم په هغه ټیم ووي د نن نه بعد عثمان چې څه کوي دله څه نقصان نه ورکوي دی جنتي دی آیا رسول صلی الله علیه وسلم د یو بیدینه سړي باره کې داسې ویلی شي نه شي ویلی نو دی هغوی ته دا خبره اوروله او په دې خبره باندې دلیل وګرځو دا مشران صحابه کرام ځکه دا غوی ته پوسو کو لکه علی بن ابي طالب ناسته سعد ناسته الزبير ناسته طلحه دا مشران صحابه کرام دي
یعنی واوری دا مشران پا دی خبر گواهان دی زی پا دی که در روک جن نیم پوشوی بوز کنه نوزی که وی خوزی اسی یو نیم سره سکی پا دی غوک بانی آواز اوری خیل دی در سریم دقا کاری چی پا دی غوک سرگی آواز یو نیم سره پا دی غوک آواز اوری او بے کوشش کی چی دا آواز سوئی او دا سبارا کی دی دا سره فائده من کار کئی آواز کو دیر سا اوری کنه آواز کو مشوم اوری خب خبر باندی پوی نو پوی اوری که مشوم چی کور کی کنه اگر دا سو میشت اگر دا چی آوازو که اگم دیسی وقت بانی آوازو لگی چا خو سوئی خب پو آنه دا چی چا سوئی لگی چی دا دیماغ پی کار نکئی نو دا وقت سره بسه استعماله دماغ علب خبر باندی رسی کل با رسول صلی اللہ علیہ وسلم تیزی با سور کولا چی اللہ با دل اوگت جون در کی او پا ریزق کی با دل اللہ برکت واجی او دا من طول وارو دا ریزق خود تا پوس مکو دا که چی دا بلکی دا دیر خود دواگانی چی اللہ سو چی تا یو دوا واری طول دا دا مسئلہ گیر چا پیر دا سدہ ریزاق تا یعنی کتا اب وقتو کی مطلع چوی زیزی اب آزول برازی دلتا کتا ہر طرف دتاوشی مسئلی دسل برازی ریزاق لا دی مسئلی دیر پر ٹینشن کیا چوالا نو دعا گانو کیم سب دا قیوہ خبرک یا اللہ ریزاق را یا اللہ سمی پیسی را یا اللہ دا قرزی مگا تو رکی سل دا قیزی کیلا زدہ منم دا ومن دا اللہ نوارو نوریم خبریش دی آخرت تے دا اللہ رضا دا جنت ترسید دی جہنم نبچ کے دی دی تیری خبری منتبرتی دی نو دا وارو دا خلو طول دا ارمان دی انس بن مالک رضی اللہ عنوی دا حدیث پر صحیح بخاری صحیح مسلم کی دی وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کرے من سرہ ان یبسط لہو فی رزقه او ینسأ لہو فی اثری کسوک دا گواری چا اللہو لی رزق پراخے کیا اللہو لی عمرو گد کی فلیصل رحیمہو نو دیلی لخپلوانو سر لخپلوالی ساتھی و تیزی پسا ورکڑا پلوالی ساتھ لو بند او سی و توریات کرو او گد جونو پراخے رزق دید تیزی ورکولو یعنی شابا تادیو کا زور ورکا پلوانو سر اخپلولی وساتا اللہ بدل دا دوشی ندرکی او دا سوک نگواری منگ هر یو اوگد برکتی جون گوارو او پریزک که برکت گوارو و پراخ ریزک گوارو او سبحان اللہ نیجدی وقت پوری چه منگ شاعت لگلار شدی اخپلو مشراون تنو دا ریزک دیسی پراخ نو سنچی وستی که نزا غلطی ریزه کوز دمخ کنه دیر پراخه ازی خواهگ وقتی چه بسور اخپلوان و سر اخپلولی ساتره که ده وزنه ساتره که زگه چه مال دیر شو ده مال دیر خطرناک شه ده سلی ده ملا تیر ماته یه طول ده سوچ ده لکه وزی اسلی سر روپه ایدی که زده دی ترور سر دواز سلام کوم و خواله ورزم را ورزم ده خوب گوره پا دی یو خود آغم خواهدی چه که دی که بلا زم جان سر سوڑی روڑی مال دیر شو کم شو دے بہوی جی تماتے جو مال کی برکت رہ جدہ کزم مال کم شو نبیا کی دیشی ترور تا دوی جی زویز بیماری میں سل روپے زر نیشتی یا دا چی سترگی خول رینو جی توینی جی را پلانے بیمار دے بخپلوانو کی سکو بولو رکے او کنور سنی دے گاڑی دا کرائی کجا تتلی را گلی دا اگو بورکے کن او پیٹرول خد دادا بس ندے چاکوالا ورزمو ندے سوک رازی او دیتا خوشحالی وی نسوک پیجرم نمیسوک پیجری مبارک شا تا خو پا دیسی مرتبه کی چی دنیا نا بھاری نسوک پیجرم و نسوک نا چی دنیا دی پیجنی او دنیا پیجنی دیتا جونوی او دعالا کی دیشی چی تا پسول ورننوزی پڑ شی ہاں چی دا خلق و سرا تعلقات و ساتے دالے کی
کته شو خیال کړي خاندان کې کله کله سره داخله کې کشر کس یادې او ډیره تذکيره کې او ډیر باسي کې او ډیر خسرې د الله دې ساتي وې پلاني ته وې او هغه ته وې او ورشاګه ته وې او ځاګه به او ځاګه لا او غره انا کې سپینګيري و مې شو کې نه یادې ځکه چې دغه کس دا ټول یادې نه ټول هغه یادې او چې سکری هغه به اگر بری بی نو که تو اس دا وی چی رچا سر نساتم و ما سر دی ساتی مطبع پی خوب بوده اگر نرا پاس تا سن که دیشی چیزو نساتم و ما سر ساتا خپل ولی ساتل پر ایک لوی برکت تی او اس پی نزیستا دا شیطان من یری اللہ قرآن کی وی شیطان یعیدکم الفقر شیطان تاسو یری دا غریبینا نه غریب کیږي دې سره د الله مالداره کوي. دلته رسول الله صلی الله علیه وسلم یو طرف ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره بل طرف ته د شیطان ده. شیطان دې یری د غریبۍ نه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وایي رزق کې دې برکت راځي عمر دې ډېری یقیني ده. چا ده د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره لا شک. نو څنګه به یو سړی یریږي د غریبۍ نه؟ نو په دې کې تیزي په دې ورکړې ده. دا شنګوره مجاهد له تیزي په څه ورکړې لکه حدیث کې ده راځي د حنین پر روز رسول الله صلی الله علیه و سلم دا خبره کړې و. امام ابو داود امام احمد دا حدیث راوړی دی من قتل کافرا فله سلبه چا چې کافر مردار کو د ده سامان د ده دی د کافر سامان د چا دی دغه مجاهد نو تیزی ورکړه په څه د سامان اغوستو د کافر به مردارولو انعام څه دی سامان د دې کافر. نو انس بن مالک وی و ابو طلحه چې کله دا خبره واورېده یوازې شل کافران مرداران کړي دي. دغه تیزي فایده ده. واخذ اسلابهم قتل 20 رجلا واخذ اسلابهم شل کسان یې وجلي مردار کړي و درې شلو سامان ټول هغه ته مېلاو شي وو. دا د تیزي ورکولو یو طریقه ده. کله به معنوي شیز باندې تیزي ورکړه معنوي څه چنی محسوسی گی نا دا خوش محسوسی گی نا سامان دے محسوسی گی اگت جون دے وی بینے دا شان جنت تے نوری دا سی خبری دی چاکا محسوسی دیشی معنوی بے کل سڑی تا اینام خو معنوی دا چی دا محسوسی گی تا تنے لکہ سنگا دا سڑی سپت بے اوکو سپت معنوی دے دیس سشینے چی تالے لاس کے در کچی دا والا دو روپائی روپی معنوی دی که حسی دی حسی دی بیخی دخل کوئی سو دی معنوی روپی سی دی محسوسی معنوی آگا شیر جاگا نمحسوسی یہ لکھو سی اسرے دی لا سنزی لا تحارت تکن او یو سرے دی دا غزر پاک دی دا شرکنا کم تحارت حسی دی و کم معنوی دی تلا سینزی دا کم تحارت تے حسی دے محسوسی گی او دے زر تحارت سرے معنوی دے بہر نو محسوسی گی نیسوک لی دیشی چی او دے دے زر دیسی نو دا گو رہے ہو روایت وارا او دے خیست روایت تے او دے زوانانو دے پارا پکی لوی عبرت تے خصوصا زوانانو دے پارا وادی وری زوانان امام بخاری امام مسلم دا حدیث را وڑے تے عبداللہ بن عمر وی وی در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانے کی چی بچہ خوب بولی دو سہر برا گئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تبا خوب بیان کو اگر بولا تابیر رویستو وی مامر مانو کوئی جمچہ تا خوب بینم چی ساری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو ہوئے دادی سی نیکان خلق دین دو دوی بس بانے کوڑی چی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بلاو شوئے دو سلام سا خبری اکڑا وہ چی دیو سوئی چی ما خوب بولی دو وكنت غلاما شابا عزبا او ززوان تنكيزوان او لا وادم لو كري زي كما دا قيس زوانان بارا حمد وكنت انام في المسجد على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم او زبد رسول الله صلى الله عليه وسلم بجمات كيو دكيدم كورت بنت له يروت كرايجي سنو نو جوز خزنيشتي بچينيشتي پورے دین تزام فارغ آگا او چھے بدی زوانی کی دیو نکلو استاذ سے خیال ہے جی شپیٹا کارو مردی شبیہ بے اوکے
ځکه چې ځوانانو ته اوس موقع ده وګورئ، اوس موقع ده د دینداری. که ته دې ته پوره چې الله دله نوسي درکړي او بیا به دینداری کې، او یا دې هر جوړ دردونه شروع کړي بیا به ته دینداری کې، یا بیماریان دی رایک بیماریان دی رایک گیری که بیدین داری اگر تو بیدین داری اگر دیسی نیسن چی رزوانه گی نو دی زوانو نو کم زیگه بپروتو نو جماعت کیسا کول چی دل تا پروتی ما نو رسول سلم با اینم را اینم نو سیو خود اگر درسونه با اینو نی یو دا چی دل تا با عبادتو نی نوبل دای چی دا گناهون نو بنه ما نوبل دا چی دلتا اجتماعات تا مسلمانانو کی گرا جمع کی گی فیصلی کی گی یو سکی گی بس ذکر دلی روایت مرا نقل کردی چی بس ویالتا پروتو نوی خوب میوری ارمانو لاللہ سکو پورا کو خوب مولی خود ناشنا خوب بوری دو وی دو ملائی کرالو وزی اوچت کرم ویورا فذهبا بی الی النار نوزی دا جہنم طرف تا بوتلا نو دی جہنم نا دی سی ستاو شویو لکا سنگ چی دا کوئی دا گاڑی نا تاوی گی او دکشانیو دو لرگیو تا ولار دی گاڑو تا لکا سنگ چی کوئی تای او پا دی وور کی دی سی خرک دی چی ما پی جندو نو زدی ویری دم ما چی اعوذ باللہ من النار اعوذ باللہ من النار اعوذ باللہ من النار یا اللہ دے جہنم نمی وسط یا اللہ دے جہنم نمی وسط یا اللہ دے جہنم نمی وسط نوی پدی کی یو ملک را تووی پدی ملائکو کی چی لم ترع تمیرے گا دستا دے پارن دے فقصصتوها علا حفظ نو حفظی تمی دا خوبوی بیم رسول اللہ سلم تنیشوی لے اسی حای ناکو دب ناکو اگر ناکی دا ارمان کو چیز خوب وی نمواقع تیوی مواقع تیبیر رو خوبی وری دو خوبی خور تیوی چا اگر رسول اللہ سلم بی بی دا حفظہ تیوی رسول اللہ سلم تو فقصتها حفظتو علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر رسول اللہ سلم تو رسول اللہ سلم تیبیر دیش رویستو چی نعم الرجل عبداللہ عبداللہ دیر خسر رہی تی عبداللہ سلی دیر خسر گورد دوم رو خیار انسان دی رسول اللہ سلم چیر دید و خیرتو بزد توست سیب وی نعم الرجل عبداللہ عبداللہ دیر خسرے دی لو کانی یسلی من اللیل خوچ شپیر تاجوری گولے گرن دی بزان لمزہ گولے دیکھ جیسے خبر و تراغلہ و جی شپیر تاجوری کی لگ کمزور دی نوی خسرے دی خوک دا تاجوری گولے او تیزی پس ورکڑا صفت خو معنوی دا خو انعام شو پا تاجودو کول تیزی پا تاجودو کولو دا او اگر چی سی ورکلو یا سی انعامو اگر معنوی دے نوی نعم الرجل عبداللہ لو کان یسلی من اللیل عبداللہ خسر دا ہو کچر تدش پی تاجود کولے نزوی وی سالم فکان عبداللہ بعد ذالک دا دی زوانان دی جدوی تلی نسیتو کو بس خبر ازی تاور اسی دا نوی دا دینا بعد پا پلار یادی عبداللہ لا ینامو من اللیل الا قلیلا دشپی با دیر لگو دا گیدو میں بٹو پا تاجودو گی تیرا وار زکا حافظ ابن حجر رحمه اللہ وی دینا یو فائدر ہوا تا چی سوک دشپی موز کئی نو دا نعم الرجل دے دا خسر دے دینا دا فائدر ہوا تا او یو روایت کی دیسی رازی ورسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی اِنَّ عَبْدَ اللَّهِ رَجُلٌ صَالِحٌ عبداللہ نے ایک عمرہ سڑھے تھے لَوْ كَانِ يُسَلِّي مِنَ اللَّيْلِ خُو کسے کولے شپیدہ منزی کولے خسڑے دے خدای کولے دو تحفیز دے تحفیز تیزی ورکول دی اب دی خبر زوانہ اللہ تیزی ورکول بکار دی منگ طول عمر زوانہ دے تیزی بسا ورکول پا مزدوری یو نصیحت تے دے طول مزدوری مزدوری سیدہ دا دی خپل وقت ہے او دا دی خپل وقت ہے لیکن چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ساعہ و ساعہ کلدہ کلدہ او اصل اگر دین تی نزوان تا بنسیحت کے چی تا مزدوری کوا ہے تری زگتا دا دی خپل وقت ہے او زوان تا بنسیحت کے دا دین دا اہم مسئلہ تا
كنا خا دقشان يو تحفيز بلد لسعد بن أبي وقاص رضي الله عنه وي وإذا أحد بغزاكي يو مشركه قد أحرق المسلمين ده مسلمان طول يعني سم دير بكتشدينه وجيريو دير زرور سرهو نو رسول صلى الله عليه وسلم ما لا غشي راكرو كم غشي جلاك سرهو ويأغي ما لا راكرو او ما تويش ارمي فداك ابي وامي سعد ولا يا زمان مور بلار دي بتا قرباني دا دي سينام دا جي تبوسي مكو چی پا دنیا کی بہترین مخلوق تا تووئی چی زمان مور پلار دی بتا قربانی ناگوی ماغا او دیسی سڑی تووئی چی سم سڑی تووئی چی پا مؤمنانو کی دا سڑی دی وی ماغا غش واغستو او چی نووشتو خواہ دی غشی کیا سوک نو گو رہے خواہ سوک وطوئی نو وامی غستو چی پلی لندکی کی خودگانو او دوم را پا زوری ورویشتو دوم را پا زور چی اگا بیسو کی غشه اگا دا اگا کافر پا دی تشی کی ورنلواتو نوی را پریواتو پا دیس حال کی چی عورتی مخکارشو پا شرمونو و شرمت فضحک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حتی نظرتو الى نواجده و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دوم را وخاندل چی ماغا خونوولیتو خوشحالش نو دیزی که تیزی پا سور کرده کافر پا وجلو اینام زمان مور پلار دی بتا قربانی زمان مور پلار دی بتا قربانی تدا کاروک او دا گره دا سعد رضی اللہ عنہ غٹ فضیلت تی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم مقدر پر رفت مور پلار جمع کردی جدا دی بتا قربانی کل بیدی اسلی یعنی ایمانی غیرت روچت کو لکا رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی ملگرو تو ہوئی گا نا صحیح بخاری سے مسلم کی روایت تو سیرت کے مندہ واقعی ذکر کردے ہو من لکعب ابن الاشرف فإنہو قد آذ اللہ و رسولہ لکعب ابن اشرف دا قیسہ بسو ختم کی دا اللہ و دا اللہ رسول تازیت رسولی دی نتیزی بسا دا کعب پا وجلو پس سوال تیزی ورکی ایمانی غیرت یعنی سوک بدا کارو کی آغا سڑیوی اللہ و دا اللہ رسول لازیت ورکڑے چی ناغا بیا سوک آغا زوان چی آغا محمد ابن مسلمہ را پاس دو یا رسول اللہ دا دوی لندہ خبر ہے اتحب ان اقتله استاو سمت دو دے چی مردائر کم وی نعم او زدق وارا نبی امالا بیدو سو خبرو اجازت راکے چیزا بدا قصر چل والکو وی کوا او باقا چل والکی مردار کردو را بیا مشہور واقع نو دیزی کی کعب رضی اللہ عنہ عفوا محمد ابن مسلمہ رضی اللہ عنہ وزما کعب ابن مالک تسوچلا محمد ابن مسلمہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم و تینام داوی چی یعنی دا یو دینی غیرت تے ستا کا غیرت براخ کارشی ستا دا اللہ سر چکم محبت تے اگر براخ کارشی اور ستا دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم چکم محبت تے اگر براخ کارشی دکشان یو بلا واقع دیتا نیجدی انس بن مالک رضی اللہ عنہ ویچی دا احد پا غزا کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم یو پیر تور رواغ استا وی من یأخذ منی هادا دا تور بسوک واری هاريولا سوخوزويز زبوالا كل انسان منهم يقول انا او تورا دا او جنخ طول كي مالا رسول الله صلى الله عليه وسلم فمن يأخذه بحقه وحق بسكبر كي فأحجم القوم طول لا سورا كسكر ولي ها حق جراند او بالحق بطن لك نسيماك ابن خرشة ادنم سري كنيتي سري ابو دجان رضي الله عنه لا يزوان سره بس يا رسول الله انا اخذه بحقي زي هذا
وی وای غستو انس بن مالک وی او د مشرکانو د کوپړی په ټولوال وځولی وی او دیز کو رسول الله صلی الله علیه وسلم تیزی ور کړی دا ها پس باندې تیزی ور کړه چې دی به دې توري حق ادا کی او روایت کې دی سر عزیز زبیر بن العوام وی وی رسول الله صلی الله علیه وسلم د وحود په ورځ یو تور راه کار کړه چې دا به سو کوالي وی ما چې یا رسول الله زبیر عالم زبير باسيد يا رسول الله زبير والم فأعرض عني نزمات ربت ستة وجور أنا كر بيوي سوق بدأ تورا والي وما يجي يا رسول الله زبير والم وبيوي زمات ربت ستة وجور أنا كر وبيوي سوق بوالي بحقه حق بدي هذا كي فقام أبو دجانة سماك بن خرش رضي الله عنه أبو دجانة باسيد ويا رسول الله زبير والم فما حقه ودي حق ستي رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ألا تقتل به مسلما ولا تفر به عن كافر مسلمان ببي نوجني أو تلاس كده سريد كافر نبتيه تنكي يوريكو ولا أو إذا أبو دجاني أو دا خيو تكلا بجنت كشون دا غسر يو تيرلو يو كبرو تاقا بيد سرنا تاوى هلا وما يجي دخو دا تورا واغستقو جدي بكيسنا تكيش داوز دا كتو منظر دي چا ابو دجانه دی توره در رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا او حق به ادا که دا اوز دا کتو منظر دی چی دا بسکی ویلی گیا چی مخام مخبول کم یو کافر ورتو او مردارو تردی چی یو دا غرط رب تا ورگی نو علت زنانه وی او دا دی زنانه و سره سدیسی سوچی اگر دا دول دبلی دا اگر بودر اگر بولیا سویت ایمانی مرانی بشو دا زنانی چی تمبل دا تمبلی و سروی یوی پکی دا شیرو نموی پا دی زنانو کی نحنو بنات طارق نمشی علی النمارق منگ دا اگر خلکو لونیو چی اگر دستورو پشانو منگ پا پستو پستو بالختونو بندی گرزو ان تقبلو نعانق و نبسط النمارق كمان سر سوق ملاوش من غلاغار وركو من جاي مل مستيقو أو تدبرو نفارق فراق غير وام أو داخل شيء بتوني كولا داخل خلا جرا جرمول نو يبص ده تور الهواء بس تدق خزي بوالة بيها تورة كيا خوده وين وال كلا جن ختم شو ما هو توي شيء أبو دجانة ستار طول ستولة قسمان نوكتها ما خلا رفعك السيف على المرأة ودل یو قصه من زبون نشوم دی خزی بسیاری تور روی است و بعدی و نوزله ایم روی است که چی بانی به مرده کم خوبه می سوچو که چی داشته دچا تور دا داغدی توری سردا مناسب نیست چه بدی دی با خزه گذاروشی و الله اکرمت سیف رسول الله صلی الله علیه وسلم ان اقتل به امرأة دماد رسول الله صلی الله علیه وسلم توری ایزت کو چی دادی ریزت من تور دا بدی باندی دزنانه و جل مناسب ندی سن اشنا غیرتیان خلکو او سا قدر من خلکو او سا دا بوین اشنا قیسی دی او داستانو ندی دا قیسی دا صحاب کرامو دا سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا یاد کئی دی اخپلو بچو تا بیان کئی اخپلو بی بیانو تا اخپلوانو تا کشرانو تا مشرانو تا پا جماعت کئی پا کسکی پا بازار کئی سبال بمونگ نیم چیزا مونگ دا کشران خو پوہی کنے چیزا مونگ مشران سوکو یوازی دا قصه پری دا چی تک شرام پا دی پوکی چی گوره زمانگ دقا جیداد دقا چیدی سراتاو شویده دقا پول زمانگ دا کسی سوال نو منو چی بیتاو سپتی سیده خوی دین علاو بلا قصه و تمو که زمانگ نورم ما شرامو او توریات که چی دا سوکو سوکو ابو دجانا سوکو زبیر بن العوام سوکو عثمان بن عفان سوکو علی بن ابی طالب سوکو عمر بن خطاب رسول الله صلى الله عليه وسلم سوق وتهو توريات كا ترى دوب بنقش قدم روانش أو دوب بلار روانش الله دي من ده صحاب الكرام وسرا باخرت كي يوزيك خا كلبي ده ده إنسان لتيزي بيو كار وركلا أو يو ناشنا صفات ده ده سليب يذكركو الله أكبر أو حديث كي دار زي دا گر اکثر واقعات ما تا اس تو بین کری دو پا سیرت کے و پا عام و درسونو کی
ده حدیث په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دی چې کله د خیبر غزا له مسلمانان لاړو کنه او مسلمانان بیا راجمع شو دو قلاګانې اوږده جنګونه شي او تفصیل دپاره سیرت ته واپس شي ډېره فایده پکې ده چې دا قلاګانې څنګه مسلمانانو فتح کړې. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خبره وکړه ملګري ناسو ټول ویل اعطین الرایه غدا رجلا یفتح علی یدی يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله. زما ګوره سبا جنډه دي سړی له ورکوم چې الله به د هغه په لاس باندې دا قلا فتح کوي هغه سړی الله او د الله په رسول مین دی او الله او د الله رسول په هغه مین دی. دا اوس تیزي ورکولې په دې کار او صفت ذکر کیږي د هغه سړي نو هر سړی دا غواړي چې دا صفت ما کی دا خو موږ هم غواړو کنه تاسو نه غواړئ. دا خو واضح ده چې موږ الله او د الله رسول سره محبت کوو. زه اکثر وایم بیانونو کې چې دا قصه راته مه کوئ چې ته په الله مینې قصه دا وکړه چې الله به تا سره محبت کوي او کنه دې ته سوچ پکار. ته خو به ورسره محبت کوې تا په هغه ایمان راوړی او چې محبت نه کوې به ته مسلمان نه. فبات الناس ليلته استاذ شیخ ویلی چې دا خبرو کې صحابه کرامو له به خوب ورشي ټوله شپه ویښو ايهم يعطى ايهم يعطى قلت باس روان دي دودري يا بچار قلت دودري ناس دي بچار قلت شو کوئی دا پلانی لور کی اگڑے شو کوئی دا کی دی ابو بکر لور کی ماشا نانا کی دی شو عثمان کی دی شو عمر کی دی شی پلان باس روان طول شپا هر یو ارمان چې دا بز علم او دیږي کی تحفیز معنوی دی یعنی سدیس انعام نه د ښکار محسوس اگر اینام صفت دا دی سڑی چی اللہ و دا اللہ رسول پا دا مہین دی او دا دی سڑیم پا تاو لگی دا چی دے اللہ او دا اللہ پا رسول مہین دی دا ہم یقینی پا تاو لگی دا تاکہ چی اخو بخول داولا دا منگ طول کو یقینی پا کی سوکتے پا صحیح طریقے سر دا منگ تا پتا نیشتی خیل دی دے کنے مگو ظاہری اللہ تا گورو چی آو کی دیشی سڑکی نور سی خود دا سڑی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی سار شو عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ وی ما چرت پا جون کی دا مشرطی ارمان نرے کڑے و پا دا عرض میں ارمان کڑا لیکن جو گھٹا خبر آتا نو ہر یو سرو چتو لگو چی ما وینی او ما تا وی جراشا دا جنڈا توار و گرد دا دیسی زوانان دی صرف جنڈا کستنی دی قلا فتح کول دی که جنډې پورې خبره بیا خو ته موږ هم ټول خوشحاله یو جنډه موږ والو خو مخکې کار کول غواړي دا ګرانه ده لکه څنګه چې وي دا توره به څوک والي ټولو لاسونه اوچت کړو خو یې څوک به والي او حق به ادا کوي لاسونه یې کته کړو. عجیبه د الله تقدیر ته ګورو د الله فیصلو ته د دې سړي نوم واغستو چې هغه بیمار دی پروت دی سړي ته علي بن ابي طالب رضی الله څه شو علي یا رسول اللہ اخو استرگیو کی مسئلہ داو کتے سے اینش وی رہے ہوئے رسول اللہ اخو پیلاڑی مبارکی داگا بسترگی گولے گولے بیوکو برابر شو اگر داگا بلا ورکڑا گا جنڈا اگر دا دے چا اللہ دا اللہ دا رسول سر محبت کی او اللہ دا اللہ رسول داگا سر محبت کی او تابیداری دا دوی دا رسول اللہ سلم حیران بشی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تے علی دا جنڈو والا وہ اپس بنو گوری گوری اپس بنو گوری مطمئن جنی گوری بیار اتلا رتلا پکی نیشتی چی دی فتح کڑی نہیں کنا وہ اپس بنا رازی ابو حریر رضی اللہ عنہ دے لار سجی پوری او بیس سوال پس لکی را گئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نوی علتا و لارو و یا رسول اللہ اگزین آوازو کو بیا گا سوال اخبرو کو خوشات اکتو منو ولی دیکھ جاگو تبیلو شاعتا بنو کو دیتا ہوئی تابی داری در رسول صلی اللہ علیہ وسلم کلی دیسی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی چی زبا دی کس لا بخن اوگوالا ما کچا دا کارو کو نو زبور لا بخن اوگوالا او دا ہر سو گواری کنا ہر سو کی گواری ولی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بخن اوگوالی دا یقینی قبول اکڑے شوی دا او دا ہر سو گواری لکہ صحیح مسلم کی دا روایت تیل سلمہ ابن الاکوع رضی اللہ عنہ ذکر بار بار تیم سیرت تو پشیر طول کسیل تشتی
حديبيه عقدمو قصاقه بيان كلي ده ومنغ تقريبا سوار لسو كسان بيا وي من مديني ته واپس روان شو دا اوس منس کی ما قصه پرې خو دا ګوره چا کس شي وسنو شي زوستا تا کټو سیرت نه بهرو خو مديني ته واپس شو په یوزي کې من پړا هوا چو نو زمنګ او د بنو لحيان بنو لحيان دا یو قبيله د خاندان دي دا غوي په منس کی یو غرو او دا مشرکان وي رسول صلى الله عليه وسلم وي چې نن شپه به څوک په دې غر باندې وروخیږي الله دې وبخي دغه کس ګران کار دی که نه اسان دی شپه ده او د هغه وخت شپه ده ګورې شړې دي ټولې او جنگ دی هر وخت حالات یې جنگ دي ځکه چې مشرکان دي مسلمانان دي یوازې بخیږي په غر باندې او ګوري به حالات ته قوم چې په څه حال دي بیا به خبر راوړې وی رسول صلی الله علیه و سلم دا خبر سری بول ګور چاته ویلی نه دی چې ته ورشه اسی کسوک بده غرو خطو یو الله دی وبه نو دا دې زوارانو ته خبر وکي چې هغه دیو بل نه مخ کی سلام رضی الله عنه وی چې ما دا خبر ووري دا په یو شپه کې درې پیری بده غر خطلې با یو پیر نه څو پیری درې پیری خطلې فرقيت تلك الليلة مرتين أو ثلاثا دوية دري بيري زبرا حتى لعبا نو ديزي كوش رسول صلى الله عليه وسلم تيزي ورقل پس پا غرد خطو پس انام سده رسول صلى الله عليه وسلم بو طبق حانك او هر مؤمن دا غواري چه رسول صلى الله عليه وسلم زمان دا پار بخانه غختلي وي دا ارمان دا تورو او اس من پا دی امیدو چه رسول اللہ علیہ وسلم زمان دا پارا پا آخرت کی اللہ تا ہوئی چی اللہ وی بخا او یا اللہ رحم پیوکا در تیزی ورکولو سر باز مسئلی او مثالون او ما تا ذکر کرو دا تا موضوع اگده دا داگین بعد یو بلا خبر دا دیر اہما او لگ وقت پاتی دی دی بارا کبی اسو خبری وکو اگر دا رسول اللہ علیہ وسلم تطبوب تطبوب پا ربی کسی تاوی علاج کولو تا یا خبر علاج کول یا دا بل چا علاج کولو دا دیر خوندور موضوع دا چه رسول اللہ علیہ وسلم با دا خبر بیماریانو علاج سنگ کو او دا بل یعنی دا ملگری یا کور کی دا ماشوم یا کور کی دا زنانا علاج بے سنگ کو او منگی تا زورت لرو کنی لرو بولیو تا لرو شرکتا چی بیماریانو با منگ رازی نا منگو تا زورت پا دیل روزا که چی منگ تا ویلی شیوی دی اللہ وی چی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پار نمونه دی نو چی نمونه دا نو بیا خوب هر سمالو مول واری بلی چی بیماری آنی با منگ طول باندی رسی نو چی دی که دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم تری قصه وا چی کل باقا بیمار شوا بسکه ور او دا دلیل لی بسه باندی چی آقا بشرو بارک اللہ فیک چی آقا انسانو نور نو که نور و نبیه پی بیماری نراتلا او داد اللہ رحم دے چاکہ بشر را لے گلو گورا بیماری دو نو خیلہ جیو کو نو منگ تا پتا ہو لگی دا که نو بیماری دے بیا منگ تا دی خبر پتا نلگی دا بلا دا دلیل لے پا دے بندی چی کامل و پورا ذات غی او اللہ دے یعنی اللہ پسی اللہ خالق تے پا دی مخلوقاتو کی در طول نبهترین انسان اغم محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم او اغم بیماری کی او اغم بیماری کی دلیل پس دی نا پورا ذات کامل اغا اللہ جی پا نمونو کی پا صفاتو کی پا شان کی او انسان سدی انسان کم زوری دی خواه دیده مخی چیزه تا داگه سو علاجونو کم چی دی کار دا پاره بسی علاج کو تبی دا پاره سو دا سردر دا پاره بسی چل کو سترگی چی بے خوگی دی سبه کول یو دا خبر یاد که چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم خپل امت تا دا طریقه خوالی دا چی علاج کوئی اسامه ابن شریک رضی اللہ عنوی وی ویزد رسول صلی اللہ علیہ وسلم سر ناسم دا حدیث ما بودعود روڑه دی اوی باز بانده چی اندرالو وی رسول اللہ انا تداوا علاج بکو دوائی استعمال ولیشو اگو تی نعم
يا عباد الله تداووا، علاج قوي، فإن الله لم يضع داء إلا وضع له شفاء. الله چه كمم بماري دنيا ترا كوزا کري دا ورسره علاج را كوز کري دي. غير داء واحد سواي ديوي بمارينا. قال وما هو يا رسول الله؟ دا كم بماري دا الهرم بودا والي دي علاج نشتي. كدير سڑا زان دي وطا پيرا وطا پيو برا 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 كيو ورزي بيا واپس نرازی صرف بیا قصه پار بانونو کی پاتیش او چی چا زوانی خطیر کردی نو دے پاک ترشی واپس خپم نی بلکہ دید اللہ نو امیدو نا ساتی ہاں غصر دیر سر تکی را تکی چی سو چی زوانی او طاقت تی اسی تلی نو او دین دا خبر معلوم شوا چی بیماری دا پار علاج کول پا شریعت کی شتی دا بعض صوفیان دی او غلات صوفیا غلات یعنی پا صوفیانو کی چکم غلو کردی دا پا غوی کی دایو اوچد تی اغوی دا وی دا علاج کول سی ندی اولی وی بیماری چا راوست دا اللہ اوی اللہ پتایو شی راوست تیلری که او بعض وی پا اللہ دی دومره یقین ختم شو موی نا زمان پا اللہ یقین دی او من دا وایو چی پا دی دوائی کی اثرو مغا اللہ چای نو خبر خوبی اللہ توپشو من خود سر تدانی دیویلی چی دوائی ما خکی من گوائیو دی دوائی سر اللہ زخکڑا ما نو دوائی سشو سبب شو خود دا سبب گوری اثر بکی سوک چی اللہ او دلیل پی سر چی اثر بکی اللہ چی دیر پی خنشی بارک اللہ فیک دو ملگری و دوانا پکی وشن زویی که ما تناسی دا دیر تکڑا ملگری تھی اللہ دیو پہ علم کی اضافہ ہوکی دیر پہ خنش دلیل لے پہ دی بانی چی دوائی کے غصہ نیشتی دوائی محض یو سبب دے کی دیش خشی او کی دیش خنش خب ایدہ فائدہ دے کچھ رہ دوائی پہ دو قسم دا علاج حسی معنی پہ دی بزما سکھ پہ ہوکی زہ دم کم کی رازی ہے معنوی کی بارک اللہ حسی کی را دوئی جمعی استعمال ہو دعا دم شو در طول معنوی دی حسی لکہ اسڑے لگیا شربت سکی گبین سکی حب سودا خوری در طول محسوسی گی منتا حسی دی آگا معنوی دی نو دا جائز دی الا آگا دوئی حرام دا ہاں چی بھائی کہ نشی چی بھائی کہ حرام استعمالی دا اتا دیسی خبرو کردی جا خود نشی لڈاکٹران طول نشی ورکی سڑی آگا دوائی حرام دا چی حرام پکی استعمالی اگر باز کسان دا تا پوسکی منگ ندیر شوید وی منگ دوائی جوڑو شراب پکی استعمالو حرام تی او در رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا وقت کی گورے یو کس با دوائی نی جوڑو لی شراب بے استعمالو ویل رسول صلی اللہ علیہ وسلم منہ کرد چرس وروا چھو او بازو مکو کی پلانے شے پلانے در طول حرام دی چی شے حرام دی استعمالی پا دوائی کسے دی حرام دی او رسول صلی اللہ علیہ وسلم یو زہرے ورکڑے دی او خوشحال شی پا دی بنی طول حدیث کی در ازی پسی مسلم کی دی لکل دا ان دوا دا ہری بیماری علاج دی فإذا أصيب الدواء الداء برأ بإذن الله شدا علاج بصحيح طريقة سر دي بماري وشي وإلى الله بإذن سر سر خكي دلت الله بإذن سر دلت دا خبرو كو دانا دا زهر دي رسول الله صلى الله عليه وسلم دا خبر ديري مزدار دي وإلى كل داء دواء أسي نيم علاج خدا دي ها فدي سر بمار خكي نا نیم مرض ختم شو چی دا هر مرض علاج دی بعض بس ختم دا ختم تا دی چوی ختم دی کم سڑے چی رخبل تربنا خبرنکی وما ينطق عن الهوى انہو الا وحی یوحا آگا انسان ویلی کل دا ان دوا او تیوینا دا ختم دی دا کمو ڈاکٹران سر چی دینی علم نی دا قسی اگوی که
زیارت لاړ شي او ته ژوند دې یو بچی سکه او کب کې و خیره ته مخو جون سمر باندې یو اپتا ا سړی روح شي د بچا روح کو تا خو اپتا یې دا ولا او نه جیوی دا وړه مسله ده ته به خشي خو بس صرف سینه دې خراب پد او ټوخی سواله سړی مړ نه خو ډاکټر صاحب ته خو جی دا وړه مسله ده او سواله به خشي او بس زبو تو یوستن وام دا سی بدل نیگ ودرو ما چی دی با کٹ نرا پاس دا زباز دکترانو دا خبریم دا سی چی دین دا نیگ خبر زبر توی دیسی دوائی ولی کو ما دیسی دوائی با تولی کم چی نن با دی خکم وی بگی دا باس کن ما دکتر سب تسو کی چی خکول که چی بخپل بیمار چی تفل زانم نیشی خکول تما سخکی ها دیسی وایا دوائی برا تولی کو اللہ با دی خکی او دا دا عرب دکتران نی او په زموږ ډاکټرانو کې چې کوم شي دین سره تعلق ساتي دا کوئی خبرې عرب عموما دي سي نه نه انشاءالله دا ته ګوره وي الله دې ښه کوي زه به درته وایي ولیکم الله به برکت واچي کله بعض ډاکټرانو خوله موږ ورشو دي عربو کې موږ ورته وایو ډاکټر صاحب تا دوایي لیکلې وه ډېره مزیدار وه مخکې د ماتې اوپر لیکلې وه هغه ټول کمال د الله دی الله به کوي شفا اچي موږ کیسه نشتې خبر الله ته واپس کړه او صرف تا ته دوایي وښو نو دې بیمار ته داسې ویل چې د هرې بیمارۍ علاج دي دا د دې بیمار دپاره داسې خبره چې د بیماري ورسره الله ښه کوي بله دې کې دا خبره اوس یو کس موږ نه سوال کولی شي څه سوال نه سوال په دې زما په دې خبرې اعتراض کیدی شي چې د هرې بیماري علاج دي تاسو د براته ولله که ماته یې دا خبره وکړه باندې پټک دی اعتراض کو یو سړی لیکلی تاسو ته ووایي د هرې بیمارۍ علاج شتي نه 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 دکه دا اعتراض دی چې ډېر خلک نه ښه کېږي ته چې دا وې چې حدیث کې دی چې د هرې بیمارۍ علاج شتي او الله یې ښه کوي نو ډېر بیماران نه ښه اعتراض دی که خو دا که څوک کوي چې ویښ نه شي هسې چې اوازه اوري بیا د اوازه خبره ده هغه اوازه اوري خبره یې واورېده خو دا ډېره اهمه نقطه ده چې څنګه هرې بیمارۍ علاج شتي او هر بیمار الله ښه کوي نو دا ډېر خودي شیدي چې د هغوی علاج نه کېږي نو جواب د هغې واوره دا به راته د حدیث نه ووایم انشاءالله او دا حدیث امام احمد راوړی دی ما انزل الله داء الا قد انزل له شفاء التي بماري لا لغري ده شفاء وسر لغري ده علمه من علمه وجهله من جهله خو چات دي علاج پته ولغي او چات دي علاج پته ونه لغي نو کم سړي چې خشوي نه دي دي علاج يا خو سي کړي نه دي او يو ته دي علاج پته نشتي يا دغه علاج د دې بيماري له مناسب نه دي پوه شوي کنه نور شفا شتی او د دې بیماری علاج شتی د ټولې علاج نه ملاویږي یا علاج نه ملاو شوی یا د پته نشتی یا کوم علاج استعمالی هغه مناسب د لپاره نه دی قصنه څه مسله هغه شتی ها یو بل مسله به ذکر کوو په دې به خبره ختم کوو انشاءالله روان نشیس کې به ته دا خبره ذکر کوم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپلو بیمارانو علاج څنګه کو رسول الله صلی الله علیه وسلم به داسې ماهر طبیب کتو ماهر پوه طبیب د ډاکټر ته م وایي د حکیم ته م وایي په عربۍ کې طبیب ډاکټر حکیم یا دغه ډاکټر د انګلیشي انګلیش د دوایانې چې لیکي انګریزي د نن سبا چې دي امام مالک یو روایت راوړی دی په خپل موطا کې زید بن اسلم وایي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې یو کس زخمی شوی و نو دغه زخم یې نه برابرېدو نو دغه کس داسې چل وکړو چې د بنو انمار خاندان دوه کسان یې راوغوښتو چې د دواړه طبیبانو دواړه څه وو طبیبانو څه مطلب دی ډاکترانو کته حکیم وې جره په وخت کې به دغه یم داغه وخت دغه ډاکټر هم هر زمانی سره خبر مخ کې روان نو چې کړه د دوه کسان را رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه دوه ورته وکړو
يا رسول الله ويدات وراغلي دي علاج لا وايكما اطب بتاش تاسو غدوانه طبيباني هو كم يود بيجي مضبوط طبيب دي ارا ما كيش ده ما استوس فايدي ده پر ده خبر ذکر کر چې پکار ده چې علاج کینو د کم ډاکټر سره وکا چې پوها ډاکټري امام ابن مفلح رحمه الله ناشنا خبره کړی ده وقت امام تیر شوی دی اگر ناشنا خبر دی امام ابن عقیل را نقل کردی دا وی اگر وی چی جهال الاطباء هم الوباء فی العالم دا جاہلان ڈاکٹران چیری دا بخبل بیماری دا جاہلان ڈاکٹران سی دی وی دا بیماری دا وی دوی لدت لون خد دا چی دا مریض دا قشان پرید بخبل حال باندی اصر چیرم بس پرید نجی تو اس جی پہو دیسی کس پسی چاکہ دسنا خبر نہیں لے او نن سبا کو ڈگریانی پہ پیسو ملاوی او دے با پا کلاس کی دے چی کم سبا کونی ویلی انوستری کی او کم دے پا ٹکی نا پوئی دو پا پلاری چی تکڑ سڑا ویو سڑا مخ کے پاس شوی در آگا لے نن آگا ناس تے طالب دزر اپریشن کئی نو جن خدا نہیں چی اپریشن دزر ہو نکی او پوہ نہیں او دے بازو ڈاکٹران کو بدا سپین کوٹ ہوا چھو گاڑی تاکہ شے ہوا چھو تا او بچی مریض رہی جی بدا لکل کھوا استاد زیو پھر ڈاکٹر پہ زیو رہا لیو انڈیانو زیو کین استا ما دیر پہ طریقہ بدا گا ڈاکٹر سے خیئے خیریت ہاں جی یہاں میں ڈاکٹر سے ماں تا دیسی مسئلہ دا دا دی او دا دی او دا دی علی کل کوئی مرزی او خبر او کما کبا کیے گئے میں اس ماں تا لگو گورا میں تچی بدی کم زینا سی دا تا دی خلق و دلا سنا سی اللہ توفیق نمد دا کم چی باہر تا دنا سی زتا تا خبر او کم تلی کل کے تزما بیزتی کے یوا دویم تا ما تا دری سلور تشتو نولی کل تا وزا ما دا مرز نخبر نیتا ما دا تسنگ لیکی نا نا منگ تو پتا لگی ما دا سر تا پتا نلگی تا ما نپوی گی تا چا دیجی که نولی تا ڈاکٹری تا سرے که نو جی رو تا تا سمسا وزا ما خوال جی مسلو سوکرائشی لکا وزا ما خوال سوکرائشی او قیسه شروع کی چیرا زمانگا چی دینو پلار مرشے و آگا چی دی دوم رزمک پرا بس سیده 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 استا پکی چی دی میراز در سر نرسی و آگا پلانی چی دی آگا پکی چی دی اتمی سرسی و داگش بگو ناگا ما تو جی لک سبر خو کنو تا خو زمان خبر آوری دیلی ندا شیدی تقسیم کتول نا زبی که نمراش استاس و اپلار چی مرلی ده خزشتی ده بچشتی مالی سمر دے قرص پی سمر دے پا کفنی سو خرچر آگلے ہو دا طول مسئلون بعد ببیزدلے ہو جواب ورکو نوال تیار لگیا دے ٹیسٹو نے لگی او ما تے درست رو ٹیسٹ پر لگ ساتھ کی بولی کر چی ما تے بروک دو ما دے بہت سو او یہ کر کے آجو پھر پتہ لگے گا مائے تم نے سنا کیا ہے جو تم لکھ رہے ہو تیسا ہو ری دری تو بلتے لکل گیا کہتا اس پتی سے ڈاکٹر بسی چی سڑے جی دین خدا نہیں چی سڑے بسر الار نیشی دا اخپل آگا سے خانہ پوری کئی آگا پیسی دیا دگا دی دیوی پک اخپل پرسنٹیج آگا پورا کئی نو دا دی ابن عقیل سے بڑی را قیمتی خبر کوئی دا پا اخپل بیماری دا تا ڈاکٹر ندے دے بیماری دا دوی دا خلق تباور برکو انن سبا دیر ڈاکٹران دا اللہ نے که منگور پا اینٹ بانی کلنا کلگا اما خیروز کیو خیست زوان چه تا ڈاکٹر والا اپریشن ہو تلی کلو پایی کولو پڑ پوس سورے کڑو کسی چلی ورے کڑو او اگر زوان مڑ شد اقش او ڈاکٹرانو اینا رو ایداز دی که زمانگ سنیشتی سنگستا سنیشتی تانا پڑ پوس پا اپریشن کی جو سورے کی وزاستا مسئلہ تا از اون با ملکونو که خوچی رسد اوکرال تا وکار سو شتا تو منگ دو جب تقدیر کی لیکن ایشی خبر انہوں تب ایسا کہ ماں کی وہ ڈاکٹران لے پکار جل اللہ نا وہ ایری گی او مریضان لے پکار جل آگا ڈاکٹر خوال ازی چاگا پو ہے
او سره دل در کی دیندار د او خيار ډاکټر باندې چې واوړي کنه او خيار والله چې الله دل نیمه بیماری اشکا کوي چې خسته خبرې د تو کی تا کینی تا پوه کیستا په بیماری باندې او چې راشي په واوړي زه مخکینی خبر د وډ کې ومډیر نو دا مری مې زخم شي و ډیر زیات شپه وکي سوال سپینځلس کال ومدیس یو په خپل لاړه مې ډاکټر خواله او ډاکټر زنانه وه چې زه کېناستم بس هغې ما له دا مری وکته او یو شی بل شی زه ټیس میشي راته م ولیکو زه رامې وکړو ما ته دلته یوازې اوسېږي که ما زه خو د فیملی سره بې چې دا سوال یې وکړو ما کې څه مسله سخته ده نو بیا دا قلم مې داسې نیولی وو داسې و پلار دې دلته وي ما ته دې اوسېږي څه کار پلار دې دلته وي ته اوسېږم دا چې ته ما ته ښکاري چې مرض غټته او زما د زړه دا دړکن در ورو زیاتېږي مسله غټه نه نو څنګه نو څنګه یو اوږده پیسه او سوالونه او پوره انټرویو ما او ته ما څه مسله ده مختصرې ما ته ووایا که پلار ته پکې ضرورت وي بل څه وي چې هغه موږ ته نه نه معمولي زخم دې دغه ګولۍ سره به ښه شي په موږ دې داسې خوله راوسته په دې جمعي کې داستا خبرې دي ډاکټر چې پوهه وي هوښیار وي او ښایسته خبرې ته وکړي نیمه بیماري الله هغه ستا هغه کوي نو دا یو فایده ده ټولو دپاره چې ډاکټر له ځي نو پوهه ډاکټر له ځي معلومات کوي هسې خپلې پیسې هم مه خرابوي خپل بدنونه هم مه خرابوي او ځان هم مه ذلیله کوي چې بیا په لینډ کې هسې ولاړ یو خپل مقصد ته ونه رسي انشاءالله دا ډېره خوندوره موضوع ده که روانې جمعې له ژوندې ومه نو دا به ته بیانوم چې رسول الله سلم د خپلو بیماریانو علاج په څه طریقه کړی وو علاج دپاره به یې څه استعمالول او څه به یې نه استعمالول الله دې موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقه روان کړي هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.